د تعلیم او تحصیل نه د افغان نجونو د منع کیدلو په اړه یوه لنډه ارزونه د نجونو د تعلیم مدافع نظیفې جلالي نه اخلم چې په سکایپ زموږ بلنه منلې. اغلې جلالي، تاسو ستړي مشئ، پوښتنه مې دا کوله چې ستاسو په نظر ولې طالبانو سږ کال هم نجونو ته دا د تعلیم او تحصیل کولو اجازه ورنه کړله؟ سلامونه اونې کې هیلی تاسو ته او قدرمن لیدونکو او اوریدونکو ته. ګوري، دلته دوه مهمې مسالې دي. اول خو په تېره کې طالبان د ادعا درلودله چې په افغانستان کې شرعي نظام نشته دی او د شرعي ستونزو په خاطر باندې دوی نجونو ته اجازه نه ورکوي. خو موږ او تاسې ولیدله او د دې شاهدان هم یو چې افغانستان یو اسلامي هیواد دی او د افغانستان خلک په شرعي اصولو باندې برابر ول او دی فرهنګي ستونزه دوی را مخ ته کړل چې فرهنګي ستونزه هم نه و. نو دلته دوه نورې مسالې لیدل کیږي. یا به دای چې په دوی کې دا ظرفیت نشته دی، عدم آگاهی ده، ناپوهی ده، ځکه د دوی اکثریت مشران بی سواد دي او دوی د دې ظرفیت نه لري چې دوی یا یو سیستم ایجاد کړي او هم د دوی مخالفتونه چې کله دوی علم او تحصیل مباګرني، کله نارواګرني او کله د افغانستان ټولنې ته غیر شرعي ټولنې په سترګه باندې ګوري. خدا مسله ډیره نه، بلکې زه بیا داسې فکر کوم چې دلته د نورو هیوادونو لاس دی، ځکه طالبان په خپل سر باندې نه دي. دوی ته دا اجنډا ورکول سوی ده د دې لپاره چې دوی په خپل سر باندې نه دي، دوی د تصمیمګیری حق نه لري. او هغه مسایل چې دوی داسې فکر کیږي چې په افغانستان کې به دا مسله دوی را مخته کړي، زه داسې فکر نه کوم. زه فکر کوم چې د نورو هیوادونو لاس دی، د هغو سیمو د اقتصادي او سیاسي بینفیټ په خاطر باندې. نظیفه جان، زه یو ټکی دا یاد کوم چې تاسو یو رقیق ټکی یاد کو چې بې سواد خطاب مو کو د طالبانو رهبرانو ته، شاید سواد لري خدای دریز دی. او په دغه دریز زه ستاسو نظر لګ نورم مشخص غواړم واخلم چې مثلا دوی د سویلی دي چې په افغانستان کې شرایط او چاپیریال چې خصوصا فرهنګي ټکي تاسو یاد کو او د امکاناتو نشتون ستونزې ګڼلې دي چې تر اوسه پورې خونځینې دي پرانستي. فکر کوي واقعا هم دا حقيقي ستونزه ده په افغانستان کې چې تر ډیره افغانستان یو اقتصاد لحاظ نه کمزور دی، په ډیرو سیمو کې رښتیا آبادی نه و. همدای دلایل دي که فکر کوي کوم بل لوی دلیل شته چې تاسو لږ اشاره دا وکړه چې د بیرون نه دوی ته دکتې کیږي یا ویل کیږي؟ دقیقا، ګوري، د وسایلو او یا هم د تجهیزاتو یا د بودیجوي لحاظ څخه کچیري موږ او تاسې وګورو، په نړیواله کچه دوی ته په څو ځلې د یونیسف لخوا، د نورو سازمانونو لخوا چې مخکې هم په افغانستان کې هغوی د وزارت معارف او تحصیلي او تعلیمي برخو کې هغوی سرمایه ګذاري کوله او یا هم سپورټ او حمایه کوله، هغو وویل چې دا مشکل نشته دی. او خپله یوناما هم کله چې شورای امنیت کې جلسه وسوله، سازمان ملل متحد کې تیر کال جلسه وسوله، او حتی په دا سش کال چې په جنیوا کې اتم د مارچ کې د شوزو لپاره چې ځینې پروګرامونه نیول سوي وو، حتی په دوه کې یادونه وسوله چې یعنی مالي لحاظ څخه کومه ستونزه نشته، یعنی دلته د بهر لخوا کیدای سي چې دا مصارف پرې سي. بل خبره، تاسو د ودانیو وکړل سي دي په ولسوالیانو کې، په تیر دولت کې هم په ځینو سیمو کې ودانۍ نه وي، لیکن دا خو د دې دلیل نسی کېدلی چې تاسو راواخلې نیم هغه نفوس تاسو د حق څخه محروم کی دی یو ولسوالۍ لپاره. هدي اقل هغه ولایتونه، هغه ولسوالۍ کې چې ودانۍ سته، امکانات سته، خو په تیر نظام کې څنګه خلک انجونی مکاتب ته تللی؟ یو د معلمانو معاش دی او د سټیشنری او کتابونو مسله ده چې هغه په ډاګه باندې سازمانونه وو د امرسه دوی کولای شي. دا پښتنه په دې درې کالو کې ماتره شوې چې کولای شي لوی خارونو کې چې امکانات شته دی، الته خو د اقل پیل کې مکاتب اجازه دی ورکې. بار سره رازم یو بل مسلې ته، دغه ورسته می چېړنې او نړیوال سرویګان د سخی چې دنجونو تعلیم او زده کړې چي دي، دا نه وازي دا چې دنجونو په وړاندې تبيز کمیدو کې کومک کوي، لکه په افغانستان کې په کم عمر کې واده نه کولو سبب ګرځي، بلکې دنجونو تعلیم اقتصادي وده رامنځته کوي، ټولنیز مساوات جوړوي، فقر کمیږي، د ماشومان روزنه او پالنه پکې خکېږي او ډېر نورې ګټې هم شته چې ټولنې ته رسیږي. کچیرته د اساس خبرې ټول واقعي چې آمدن دا کار کوي چې نجونی تعلیم ونه کی، نو د طالبانو حکومت د دغه زیان جواب به څنګه ورکړي؟
ګوري کوم څه چې طالبانو ایجاد کړی دا او کوم دریس چې دوی لري دا د افغانستان د فرهنګ وژلو په خاطر باندې دی دا د افغانستان په افغانستان کې میرمنې په قصدي شکل باندې په سیستماتیک شکل باندې دوی حذف کړی دی او د حذفولو په جریان کې دی تاسو خپل ویل موږ او تاسو په دغه دوا یا دونیم کالو کې یا څه د باندې دونیم کالو کې د دې شاهدانو چې په افغانستان کې میرمنې د رواني ناروغي سره مخ تسولې خودکشي قضایا مشثبت کړی دی په قوم عمر باندې ودونه مشثبت کړی دی کورنۍ خشونتونه دي چې په افغانستان کې متاسفانه یو بدبختی ده هم د شوزو چارو وزارت نسته هغه سازمانونه چې په حقوقي مسایلو کې د میرمنو لپاره مرسته وکړي یا د کورنۍ خشونتونه کنټرول کې داسې هغه نسته دي نو د دوی د طالبانو دریس په دې برخه کې بيخي قصدي ده او د شوزو په مقابل کې جنسيتي اپارټایډ چې دوی را ایجاد کړی ته د قصدي شکل باندې دي او دوی په قصدي شکل باندې وړي چې افغان میرمنې د سیاسي مشارکت څخه رانیولې اقتصادي او ټولنیز پوری فند کې محدود کړي مننه اغلی نظیفه جلالی کور ودان ډیره مننه چې خپل نظر موږ سره شریکو ستاسو څرګندونه چې خبرې شولې او د وخت کمښت وجنه وبخې چې مداخله مې کوله خبرو کې مننه